سره د مټن کړای مټن کړای مټن کړای خا د دې ریسیپی سره دا ټول نمک به موږ شمه کوکینګ وایل والی یو پیاله کې به دا فرای کو چې ګل دا فرای شي هغه نه پس به دې کوم اوګه د پیسټ واچو اوګه د پیسټ نه چې که پس به دې کوم ټماټر واچو هغه چې کوم لګ سم هغه شي ان پټ نورې مسالې د تاسو تاسو ته خیمه تاسو مخ کې واچو بالکل او تاسو سره وړاندې کوم چې دې سره ریسیپی وی ضرور ټرای کی په کور کې چونکې ملمانه چې راشي نو اکثر زموږه کوشش دا وی پیسٹ دو کاشوغه دو د لیمبو رس مالګا د ذایقه په مطابق کشمیری سرخ مرچ یو کاشوغه سر مرچکه یو کاشوغه د زیره پاوډر یو کاشوغه شما کوکینګ اویل یو پیاله شین مرچکه 15 دانه دنیا د سنگار د پاره